بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو ہومو بیولوجی. نینے ٹاپک زما دے فیمیل ریپروڈکٹیو سسٹم آف ریبٹ. دا ٹاپک چی دے دا کلاس 10 بیولوجی دا پنزم نمبر چیپٹر دے. بالکل دا ٹاپک چی دے دا بالکل ایزی دے، آسان دے، بالکل شارٹ دے. پر شارٹ کوشچن کی دے رہا تو چانسز چی دا غشتا زکر چی پتی کی یو سوال پاس دی یو دری سلور آر پاس دی پاگے من سب زان پو کے ان فیمیل ریپروڈکٹیو سسٹم آف ریبٹ چی دے ناغب ستاسو چی دے کلیر شی. نو پیمیل کم ریبټ چې دی مونږ وایو چې دا په ماملس کې راځي، مطلب دا چې خپل بچو لپې ورکوي په بدن باندې چې دی ویښته دي او په دې کې چې دی ډیلیوري کېږي، مطلب دا دی چې دا ایګز نه چې خو ماشوم چې دی هغه پیدا کوي. خو پیمیل ریپروډکټیو سسټم نه مخکې ما میل ریپروډکټیو سسټم او ریبټ چې دی کړی دی، که په هغې پوه شوي نو دا به دا چې دی لږ به ته اسانوي. نو پیمیل ریپروډکټیو سسټم چې دی دا پکچر تاسو وینئ دلته کې مړ راغلی هم دی خو تاسو واضح وینئ، نو په دې کې یو درې څلور پارټس دي، هغې نومونه چې دی چې پېژده کې نو تاسو په دې باندې پوه شئ. نو په فیمیل ریپروډکټیو سسټم آف ریبټ کې د ټول نه اولنی سیس چې دی اپیر اپ ګونیټس کارډ اوریز. نو په دې کې چې دی اپیر اپ ګونیټس دي، مطلب دا چې دوه ګونیټس دي، لکه څنګه چې په میل کې ټیسټ دي نو دغه شان په کم فیمیل ریبټ چې دی نو په دې کې هم دوه ګونیټس دي. خو دې ګونیټس زمونږ وایي اوریز، په دې سټرکچر کې تاسو وینئ یو اوری چې د ازوم سره دادا او یو اوری چې د ازوم سره دادا، خو دې ته مونږ به جمع باندې وای اوریز. نو اولنی سیس په کې شو اوریز شو. اوس د اوریز د نوم چې ما غوښتو چې یو د لیفټ سایډ ته ده، یو زوم سره د رایټ سایډ ته ده. نو یاد وساتئ دا کوم فیمیل ریپروډکټیو سیستم چې دی په ریبټ کې، نو دا بالکل په ابډومینل کیویټی کې. ابډومینل کیویټی چې دی د خېټې چې کوم ریجن دی د ریبټ هغه طرف ته او د ګردو سر چې دی دا په وینټرل سایډ باندې چې دی موجودی. نو یو اوری زوم سره دا شوه او یو اوری چې دا شوه، نو دې دواړو ته په جمع باندې چې دی مونږ ګونیډس وایو او یو ته په جمع باندې مونږ وایو اوریز. بلکې کیسه دا اوری زوم سره څه کار کوي؟ پرس کسو یا د دې اوری خبرو وکړم یا زوم سره د دې اوری خبرو وکړم یا د دواړو په جمع باندې خبرو وکړم. نو څه چیلي ایګ از فاوند ان ا سپیشل سټرکچر کالډ فولیکل. اوس په دې اوری کې دننه لکه یو اوری زوم سره دا ده او یو اوری زوم سره دا ده، نو په دې کې دننه یو سپیشل سټرکچري بل چې هغې ته مونږ وایو پالیکل، او په هغې پالیکل کې دننه دا ایکس چې دی نه هغه جوړیږي. اوس پالیکل دا ټکی چې دی په دې چې هم راځي، خو پالیکل ټکی چې دی کله تاسو اناټومي سټڈی کوئ نو دا به تاسو ته په بل ځای کې راځي. لکه زمونږ د ویښته چې دی په دې د ویښتونو لاندې چې کوم سیل موجود وي نو هغې ته مونږ پالیکل سیلز وایو. خو په هغه سیل کې او په دې ځای کې چې دی پراخ دی، په اوری کې چې کوم پالیکل موجود وي نو په دې کې دننه چې دی ایګ جوړیږي. خو په ویښتون لاندې چې کوم پالیکل موجود وي نو هغه دا چل کوي چې هغه د ویښتو په دې ګروت کې چې دی هیلپ ورکوي. ښه، دا خبره وشوه. بیا زمونږ سره چې دی نو دا اوری شوه، ټیک شو. او اوس د دې اوری نه چاپیره دا یو ټیوب راغلی چې هغې ته مونږ څه وایو؟ هغې ته مونږ ډکټس وایو. نو ټو اویډکټ اور فلوپیان ټیوبس این ایورټس. اوس په دې کې څه چلی؟ د اوری خبره مونږ وکړه، د دې اوری نه چاپیره دا کم ډکټ چې تاسو ته ښکاري نو دې ته مونږ وایو اوویډکټ. نو اوس په دې کې دوه اوویډکټ چې دی نه هغه موجود دي، یو زموږ سره دا دی او یو چې دی دا موجود دی. او د هغې نه علاوه دې اوویډکټ ته بل نوم مونږ وایو فلوپیان ټیوبس. دا یاد ساتئ دا په ام سی کیوز کې او په ټرو فالس کې چې دی راتلی شي چې دې اوویډکټ ته بل نوم مونږ وایو فلوپیان ټیوب. نو چې کله په دې چې ایک زوم سره جوړ شي نو د دې اوویډکټ په ذریعه باندې دا لاندې راځي. نو دا یو پلیټ ریجن دی، یو هموار ځای په دې چې جوړ شوی چې هغې ته مونږ څه وایو؟ هغې ته مونږ وایو یوټیرس. او یوټیرس داسې ځای دی چې د دې نه ایګ راځي د یوټیرس ته، او دې ته مونږ په پښتو کې د یوټیرس ته مونږ وایو بچیدانه. نو په دې کې دا ایګ چې دی نه هغه ډیولپ کیږي. څنګه؟ ایچ اوویډکټ اوپنز انټو ا پارټ آف یوټیرس. اوس که زموږ سره دا اوویډکټ دی او یا زموږ سره دا اوویډکټ دی، نو د دې اوری نه دا ایګ راځي د دې اوویډکټ په ذریعه او د یوټیرس ته چې دی راتاویږي. نو بیا څه چیرې شي؟ ایچ هارن آف یوټیرس اوپنز انټو ا نیرو پورشن کالډ سرویکس وجاینا. وس زوم سر ایچ هارن اف یوټرس. وس د تا زخکاری د خکرون په شان یو سیس دی، نو زګه دلته کې جدي د هارن ټکه جدي استعمال شوی دی. هارن چې موږ خکر د بار استعمال نو وس د زوم سر یوټرس ته د یوټرس نه چاپیره د هارن په شان شکل موجود دی. دلته کې د هارن په شان شکل موجود دی، نو چې کله د اوری نه ایګرال او ویډکټا د اویډک نه بعد د زوم سر د ایګرال یوټرس ته
او یوټرس کې چې کله زموږ سره ډیولپمنټ کیږي نو د هغې نه باتې شروع شي د یوټرس چې کوم ځي ته کولاویږي نو هغه ځي ته چې دی مونږ ورته برت کینال وایو نو په دې ځي باندې چې دی بیا ډیلیوري کیږي نو په سینټینس ځان پوه کړئ چې ایچ هارن آف یوټرس اوپنز انټو ا نیرو پورشن کال سرویس سرویکس نو اوس د یوټرس چې کوم ځي ته کولاویږي نو هغه ځي ته چې دی مونږ سرویس ورته وایو په جوم باندې چې دی یو زموږ سره دلته کې یو زموږ سره دلته نو مونږ ته سرویسز وایو خو بیا سې چې دی نو دا سرویس زموږ سره کولاویږي دا سرویکس نو دا کوم ځای ته کولاویږي دا دی برت کینال ته او برت کینال ته مونږ څه وایو ویجاینا او ویجاینا هغه ځای دی چې په دې باندې چې دی د فیمیل ربیټ ډیلیوري چې دی نو هغه زموږ سره کیږي کله به کیږي چې کله یوټرس ته کله دا ایګ راغی نو په دې ایګ کې د دې کوم د ربیټ چې کوم ماشوم دی نو هغه په دې کې چې دی ډیولپمنټ وشي نو ډیولپمنټ نه بعد چې دی نو په دې باندې چې دی د ډیلیوري چې دی زموږ سره کیږي په دې وجینه باندې یو د چې دی مونږ برت کینال وایو نو تاسو کله فیمیل ریپروډکټیو سیستم تاسو وایئ نو تاسو به څو خبرې ساتئ یو به تاسو ګونیټ زیات ساتئ یو ګونیټس چې دی هغه څه ته وایي د اوري دا ټکه به یاد ساتئ پالیکل څه ته وایي ډکټ فیلوپیان ټیوب یوټیرس وی ډکټ او هورن او سرویکس دا ټکه چې دی دا به تاسو یاد ساتئ نو په دې ټکه تاسو ځان پوه کړئ نو انشاءالله د فیمیل ریپروډکټیو سیستم چې دی تاسو ته اسانه دی بالکل شارټ شارټ کوشن کې دی راتلو چانسز چې دی نه هغه سی وایي که په دې پوه شوي یې نو خپل فیډبیک چې دی مال ضرور راکړئ انشاءالله په دې ورپسې لیکچر ته ډېر زر اپلوډ کړم. تھینک یو.